بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم صحابه زله کی پرون کی کمدن یو دو کیس شوی دی چې په دواړو کیسونو کې چې کمدنو دکانونو ته کسان راغلي دي او هغه دکاندارانې وشتي دي نمبر ایک کیس چې کوم شوی دی نو هغه په افغان مهاجر کیمپ ټوپۍ ایریا ده هغې کې چې کمدنو یو دکاندار دی حضرت رحمان نومې دی چې هغه په دکان کې ناست و او نامعلومه کسان راغلل په هغې فایر یې وکړ او هغه جس د هغې نه مړ شو لکه حلال رزق یې بچوله ګټو هغه مړ شو دویم واقعه چې کومه ده نو هغه په دوبیانو کې راغله رزړ کې چې یو الکو ښه تعلیم یافته هلک دی طیب ول مبارک ده هغه د ټیلر کار کوي یو تعلیم یافته هلک دی نو هغه وایي چې راشه دا سه بزنس به شروع کړو نو هغه دا ټیلري کوله او نامعلوم موټر سایکل سوار راغی او هغه طیب ویشت ډېر ښکلی هلک دی او ډېر لویه جنازې هم وه خلک به ډېر زیات خفه دی نو هغه طیب هم چې کوم دی نو هغه وفات شو نو صحابه زله کې دا یو دوه داسې واقعې وشوي چې دې چې کوم دی نو کاروباري خلک چې کوم دی نو ویرو چې یو کس په دوکان کې محفوظ نه وي نو هغه به عام د هغه به صدقه وي نو په دې واقعیاتو باندې تاجران هم ډېر غټ خفه شوي دي او حقیقت دا دی چې تاجرانو باندې یو ډېر لوی خفګان دی چې دا دوه کسان چې کوم دی یو په ټوپۍ ایریا کې یو په رزړو کې دا دوه کسان بړ شول او موټر سایکل والا راغلل او هغې ډزې وکړې نو تاسو ته به معلوم وي چې زمونږ اسلام چې کوم دی نو همیشه د امن او د سلامتۍ چې کوم دی نو هغه درس ورکړی دی او هغه چې کوم دی نو هېڅ قسم داسې څه دغه نه خوښوي چې بل ته نقصان وشي اسلام همیشه د امن درس ورکړی دی او اسلام هر چاته چې کوم دی نو دا د دین او د مال او د عزت او د عقل باندې حمله چې کومه ده نو دا اسلام منع کړې ده یعنې د چا په مال او په دولت او په عزت دا به حمله نه کوي نه به په دین کې دا چې دې وکړه دا تا یو ډېر لوی ګناه وکړو یو ډېر غټ ظلم دې وکړو نو دا اکثر چې کوم دی نو اسلام زمونږ دغه خبرې منع کړې دي او ټول مال او وینا او د یو بل عزت چې کوم دی نو دا یې په مونږ باندې لازم کړي دي چې مونږ د یو بل مال دولت عزت د دې احترام وکړو او داسې قسم کارونه ونه کړو نو دا صحابه کې چې کوم دوه واقعات شوي دي یو په دوبیانو کې یو په افغان مهاجر کیمپ کې نو دا ډېر افسوسناک دي مونږ چې کوم دی نو ډي پي او صاحب نه متعلقه چې کوم انتظامیه ده یا ډي ایس پي ګان دي د هغې نه مطالبه کوو چې د دغې قسم واقعاتو روک تام دي وشي تاجرانو ته د تحفظ ملاو شي چې داسې قسم واقعات نه کېږي ټیک ته یا به د چا دښمني وي یا به هر څه چې وي خو کم از کم یو سړی حلال رزق خپل بچو له ګټي او هغه هلته نه لاش لړ شي هلته کې هغه په وینو کې لت پت کې نو دا یو ډېر زیاتی دی ظلم دی نو موږ په لومړی دا مطالبه کوو چې دا کوم دوه کسان کوم چې دي که په دوبیانو کې دي که په افغان مهاجر کیمپ کې دي دا یو ډېر افسوسناکه واقع ده ډي پي او دې د دې نوټس واخلي او فوري طور باندې دغه خلک هر څوک چې دی دا دې ګرفتاره کړی شي ځکه چې دا د خپلو بچو له رزق ګټو او د زه زما په خیال حلال رزق کې ګټي او تاسو پوری نه شهیدانی زما په خیال زمونږه مذهب هم دا وایي چې دا شهیدان دي ځکه چې د خپل رزق په مقام باندې او قتل کړی شوي دي نو دې ته موږ شهیدان وو خو داسې قسم واقعات چې کوم دی نو ډي پي او له پکار دي پولیس انتظامیې له پکار دي چې په بازارونو کې کښتونه سیوا کړي او داسې قسم دغه ونهشي که دا دغسې شی روان وي چې په یو ورځ کې دوه دوه تاجران لېږي نو صحابه زندي به حالت خراب شي نو موږ ډي پي او صاحب ته وایو چې هغه دې په صحابه زله کې خاص کر په بازارونو کې چې کوم دی نو ګشت سیوا کړي او دا کوم واقعات چې وشول نو د دې روک ته موږ ډېره ډېره مهرباني